بیا په دې ټولو کې د ټولو نه ښکلې دعا دغه یا حی یا قیوم دی. او بیا علما وایي چې د دې نم تیزه او د دې نم مؤثره دعا هغه بیا یا حنان یا منان، یا حنان یا منان، یا حنان یا منان. یاره چې په دې باندې څه سوال کوي د رسول الله مبارک په احادیثو څوک تجربې نه کوي، موږ د صرف د دې عین الیقین او حق الیقین دپاره استعمال کړی دی. خدای پاک هر یو کار کړی، یا حنان یا منان. او خدای پاک هم بیت الله شریف ته بوتلی. وایي امینا. د دې حنان او د منان د نوم د خاطره دی الله مونږ ټول بوتلی. د بیت الله په غلاف چې کله لاس کېدی که نه، نو د بیت الله د غلاف خو تاسو ته صرف تور ښکاري، خو په دې ناشنا ناشنا لیکل شوي زبردست زبردست. او د بیت الله په ټول غلاف باندې یا حنان یا منان لیکل شوي، په ټول غلاف. غټ بیت الله څومره دی؟ بیت الله به کم از کم دې دغه نه راواله، دې سپیلر نه راواله دې ځای پورې، او بیا د دغه ځای پورې بیا دا دومره بیت الله ده. هسې تاسو ته وړه دا خو دا وړه چې ورته دا څومره د سر نه به د هغه د پښتنو خبره کوو پې پورې دومره لري. او په دې ټول غلاف باندې یا حنان یا منان لیکل شوي. خیر دې وګورئ په دې نن سبا خو د دې میر غضب زمانه ده، دا راوالی د کعبې غلاف پرې راوالی او بیا داسې څه کوې زومې کې راته به خپلې راشي یا حنان یا منان. زما نه خو ډېر خوند را کوي چې پې یا حنان. او بیا په دې دیوالونو باندې دا کوم چې ګوټونه دي په دې باندې په سرو زرو لیکلي دي، د سرو زرو په تیلې باندې لیکلي دي. او نورې په غلاف کې دننه چې کوم دوی دغه کړی دی، دا کډې کړی دی، یعنې داسې جوړ کړی دی ډېر زبردست دغه دی، نو هغه ټول د ریخمو دی که نه، ټول ریخم دي. او دا ټول نومونه پکې په تقریبا د یو داسې چوکور باندې یا حنان یا منان، یا حنان یا منان، یا حنان. دا ولې دا تاته وایي چې ګوره دا ډېر عظیم نوم دی. نو دا یا حنان یا منان په دې باندې الله ته سوال کوې، الله رب العالمین دعاګانې قبلوي.